سلامونه ما خام بخير نن جمعه د ديار لس وات نبی هجری مریض کال د چنګاخ د میاشتې څوار لسمه او د 2019 میلادي کال د جولای د میاشتې پنځم نیټه به خبري سات خرغ لې پیره د مهمو خبرونو لسر ټکو طالب مشرانو سره د عمران خان د لیدن امکان اسلام آباد وایي عمران خان د افغان حکومت په رضا طالب مشرانو سره د افغان کشالې د سیاسي حل په هدف ویني و تلاشای صلح در هر جایی که باشه ما قدم امید داریم که سال انشاءالله به میان بیاید فعلا علائم دیده نمیشه مذاکراتی که امریکایی ها با طالبان داشتن مشکلات خود را حل میکردن با اونا بر آریانا افغان ترک لیسا د پولیسو برید د لیسې زدهکوونکي وایي د سهار له څلورو بجو تر لسو بجو محاصره و پولیسو راباندې اوښکې وهونکې ګاز کارولې او زدهکوونکي هم ډبولي دي انوی ټانک په ذریعه باندې دوی د موږ د مکتب دروازه را ماته کړله او اننه مکتب ته را ننوتل او په ډېر خشونت سره د موږ مکتب یې ونیولو خبریالانو ته د کابل امنیه قمندانۍ د مرستیال سپکاوی خبریالان وایي نجیب سرتیری نه یوازې د آریانا افغان ترک لیسې د محاصرې عکاسي را باندې منع کړه بلکې کامرامینان یې هم وډبول سر کمره معمله کدن کمره را گرفته نتونستن من خودت تکان دادم وقتی که تکان دادم به پایپ و به دنده برقی به کمرم زدن پر خواجه سب سپوش تو غندیز برید که ده چوار لس ملکیان امرینا چارواکی وای برید طالبانو کرده چه لچلوی خود زیاد پا که تپیان هم دی طالبان وای داز مک کار نده او سودان که پر انتقالی حکومت دخکیل و لوری و حکرا ده پوزی شورا و مخالفانو نه تشکیل شبه حکومت با ایله تر ولس مشریز و تاکنو تر سرکولو پوری واک ولی خراغلی ز سید شنواری د پاکستان د صدر اعظم یو سلاکار له رادیو پاکستان سره مرکه کې ویلي چې عمران خان به ډېر ژر طالب مشرانو سره د افغان بحران د سیاسي حل په تړاو وویني د عمران خان سلاکار نعیم الحق وایي افغان حکومت لا له وړاندې په دې اړه ورسره هوکړه کړې ده چې سمه ده عمران خان دې له طالب مشرانو سره وویني په همدې حال کې د دوشنبې په ورځ د دوهې په کوربتوب د افغانانو ترمنځ د سولې بین الافغاني ناستې ته د هیوادوالو هیلې زیاتې شوې دي د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان سیاسي سلاکار نعیم الحق د پاکستان له راډیو سره په مرکه کې د طالبانو له مشرانو سره د عمران خان د لیدنې خبر ورکړی دی لومړی وزیر عمران خان به ډېر ژر د طالبانو له مشرانو سره د افغانستان کړکېچ ته د یوې سیاسي حل لارې لپاره وګوري او افغان حکومت په دې تړاو هوکړه ښودلې ده بسیار موثر خواهد بود و الا اگر مثل سابق تنها رابطی داشته باشند که منافع پاکستان در افغانستان تامین کنند ما فکر میکنم چیزی موثریت نخواهد داشت اخوا به تر دو نور و رزو دو هد افغانانو د خپل منځي ناستی کوربه نوي طالبانو ته انرژي سرچینه وایي چې دی غونډې ته یو شمیر خبریالان ځوانان او ښځې بلل شوي دي ځینې داسې سیرې چې هغوی په رسنیو کې په دې وروستیو کلونو کې فعال شوي دي د رسنیو مسؤولین دي بهر میشتې افغانان دي په کور دننه ډېر زیات لانجمنې سیرې نه دي هغوی سره یو کانفرانس یوه غونډه وشي چې دا به دریسۍ د راتلونکو سترو او دوامدارو بین الافغاني ناستو لپاره د کابل اوسیدونکي وایي چې ځوانان او خبریالان کولای شي د دوی غوښتنې د ستوري د خبرو تر میزه ورسوي به نظر می بسیار زیاد مهم است نقش جوانا و رسانه ها و خانم ها کلشن خواهان عزیزیم که ما در روند سال نقش عمده را داشته باشیم چون که ما با واقعیت های جامعه خود با کشت و کشتارهایی که فعلا صورت میگیره ما حضور داریم د کابل په بل برخه کې افغان سیاستوال د سید حسین انوری د دریم تلین په مراسمو کې وایي چې که طالبان له افغان حکومت سره خبرې ونه کړي پایدونکې سولې ته رسېدل به ناشونی وي و تلاشای صلح در هر جایی که باشه ما قدر میکنیم امید داریم که سال انشاءالله به میان بیاید فعلا علائم دیده نمیشه مذاکراتی که امریکایی ها با طالبان داشتن مشکلات خود را حل میکردن با اونها و متاسفانه ما مردم افغانستان و حکومت اسلامی ما را زیاد در جریان نمیگذاشتن ما در شش ماه یا نهایتا یک سال ما نمیتونیم یک صلح پایدار و یک صلح دائمی در این کشور بیاریم اخو د امریکا او طالبانو د استادو خبري و می ورزې ته غزیدلې دي طالبانو تر اوسه د وزلي له افغان سیاستوالو او وزلي د امریکا له استادو سره خبري کړې دي دا ډله تر اوسه له افغان حکومت سره مخامخ خبرو ته نه حاضر شوه
او پولیسو بیا کابل کې د اریان افغان ترک لیسا لشپک ساعت کلابندۍ وروسته تړلې ده. امنیتي ځواکونو دا لیسا نن سهار له څلور بجو راهیسې تر لسو بجو پورې محاصره کړې وه. د لیسې زده کوونکي دا کوي چې پولیسو پرې اوښکې بهوونکی ګاز کارولی دی او ځینې زده کوونکي وهلي ډبولي هم دي. امنیتي ځواکونو کابل کې جمعه سهار د اریان افغان ترک لیسا کلابنده کړه. له پنځوسو زیات ښوونکي او زده کوونکي تر لسو بجو د لیسه کې دننه کلابند وروستا او بشیندون کو موټر په وسیله د خون کې وزدګون کې للیسې وستل شو. پولیس ما هم امروز اطاعت از قانون نکرده، اطاعت از چند سیاسیونی که در رأس هستند حرفای کافی از اونها را اطاعت کرده و بالای شاگرد و استاد و ولی های شاگرد او پاش داده متاسم. آنوی تانک و زریا باندی دوی دیمونگ دی مکتب دروازه را ما تکرلا و اینانا مکتب ترانه وتل او پدیر خشونت سر دیمونگ مکتبیونی ولو. د خون کو زده کوونکو لوستل کې دوه وروسته د لیسا وتړل شوه. به خاطر از کلونای ما به خاطر چهار قران به خاطر کې پارتمان از ترکیه بگیرن این کار اینا کردن. خود کابل پولیس وایي په سولې ایز ډول د لیسا تړلې ده. په هني وزارت وایي د جمعې پر ورځ د لسو افغان ترک خونځو مدیریت د ترکیه د په هني بنسټ تعلق ډول شوه. د په هني وزارت وایان د وایي درې تر څلور تنه د دې لیک سره مخالف او مستقنات ورکړل شو. یکی سه چهار نفری بودن که میخواستن اخلال وارد بکنن در پروسه که خوشبختانه با اونا هم گفتگو صورت گرفت. پس از گفتگو اونا هم قناعت کردن و پروسه تکمیل شده در حال حاضر. حقوق بوهان د افغان ترک د لیسو د لینک په اړه داسې وایي. له دې وړاندې د هیواد په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم د افغان ترک ښوونځیو مدیریت د ترکیې د پوهنې بنسټ ته لیک ډول شوی او آن په ځینې ولایتونو کې دا لیک تاوتریخوالی هم تر شا درلود. بلخوا د کابل امنی قمندانۍ مرستیال نجیب سرتی نن یو شمېر خبریالان ډبولي او کنځلې ورته کړي دي. پېښه نن سهار هغه مهال شوې ده چې یوه ډله خبریالان د پولیسو لخوا د محاصره شوې آریانا افغان ترک لیسې ته د خبري پوښښ لپاره ورغلل. خبریالان وایي پولیسو ورسره ډېره زشته رویه کړې ده او پرې نه ښودل چې د محاصرې له ځایه عکاسي وکړي. دا تصویرونه د طلوع نیوز د تصویر اخیستونکو لخوا اخیستل شوي. دا ثبت شوي تصویرونه ښایي چې پولیس د آریانا افغان ترک لیسې د ښوونکو زده کوونکو او د هغه د کورنیو سره د پولیسو له چلند د تصویر اخیستو مخنیوی کوي. د طلوع نیوز تصویر اخیستونکی حمید رحیمی وایي د کابل د امنیه قمندانۍ مرستیال نجیب سرتیری هغه وهله ډبولی او ښکنځلې ورته کړي. سر کمره معامله کردن کمره را گرفته نتونستن. من خود تکان دادم. وقتی که تکان دادم با پایپ و با دنده برقی به کمرم زدن. دا پیخه د بیان ازادۍ د مخنیوي او تر خوایل دی پیخي د تصویر اخیستو پر وړاندې خند جوړوي. ای عملکرد پولیسی را نشان میده که آنچه که اینو انجام دهن غیر قانونی است و مخاطر نمیخوان تصاویر نخست حمله که یا هجومی که بردن به مکتب افغان ترک رو همگانی شود. افغان ژورنالیستان یوازې د وسوال مخالفین لوري نه بلکې په دولت یا په نظام کې دنه هم د دولتي چارواکو مافیا زورواکو وکیلانو لوري هم له ګواښ سره مخامخ دي. په دې وړاندې د کابل د امنیه قمندانۍ مرستیال د آریانا نیوز تصویر اخیستونکی ووهه او د هغه کمره او ټلیفون یې له ځان سره واخیستل. بعد از اینکه من مراجعه کردم که برای من موبایل مرا کمرې مرا بتین از یخن مثل سگ ور کش کده او دشنام لوچک بی تربیه دشنامای بد برام دادن پیشرو کل مردم مرا از محل بیرون کردن. رمیج خبرنگار طلوع نیوز بود، از آریانا نیوز بود، شمشاد بود، امی کسایی را که من میجا دیدم کامرایشان قید شد و وار زدن. آنانی که دست به چنین اقدامات بذارن در حقیقت به قوانین افغانستان، به قانون اساسی افغانستان و با آزادی بیان هرچی نمیگذارن، احترام نمیکنن و ناقضین قانون هستن. هیچ منصوب پلیس حق توهین، تحقیر و لطکوب خبرنگاران و هر شهروند دیگه افغانستان نداره. این موضوع به گونه جدی بررسی میشه و تا 24 ساعت آینده نتیجه تحقیقات و برخورد قانونی را با ایشان همراه شما و طریق شما مردم افغانستان شریک میکنه. د دې پیښې پر مهال رسنیو د ملاتړ بنسټونو یو شمیر مسئولان هم سیمه کې وو. دې کسان وروسته سیمه پرې خوده.
یو شمیر معترض نمایندان چې له دریو میاشتو راهیسې سپیدار او ارګ ماڼۍ ته څیرمه د اعتراض خیمه وهلې ده وایي پولیسو پرې بیا برید کړی دی. خیمې ورته له بېخې ایستلي، دوی وهلې ډبولې دي او دغه خو ډب کې آن کالي هم برش کولي دي. معترض نمایندان وایي پولیسو ترې ټلیفونونه هم په زوره وړي او زیاتوي چې پولیسو ورته ګواښ کړی که اعتراض ټول نه کړي نو د ټلیفونونو شخصي انځورونه به یې ټولنیزو رسنیو کې خپاره کړي. بلخوا د کابل پولیسو دا ادعاوې رد کړي دي. ارګ او سپیدار ماڼۍ ته تللې لار د معترضو ښځینه نماندانو لخوا تړل شوې. بختر تدابیر امنیتی صاحب و معترضین که در جاده حضور پیدا کردن مسدود شده تا اینکه همراهشون صحبت شوه و متونه مشکل حل بسازه. خو یو شمیر معترض نماندانې له خپلې خیمې لرې دلته سره راټولې شوې دي. دوی وایي پولیسو یې پر خیمو برید وکړ او دوی ورسره نښته وکړه. د دوی له قوله د یو شمیر معترضینو جامې هغه مهال چې پولیس یې خیمې ته ورننوتل کشوګیر کې سیرې شوې او پولیسو یې ټلیفونونه هم له ځان سره یوړل. دوه مېرمنې ورغللې حوزې ته یې وژړل چې د خدای په خاطر ماته مې صرف ټلیفون راکړه چې هغې کې زموږ شخصي عکسونه دي. دوی لسمې حوزې ګواښ وکړ که تاسې بیا دلته خیمه وهئ دا ټلیفونونه موږ په دې اخیستي دي تر څو موږ ستاسې عکسونه سوشل میډیا ته وباسو. بالای خیمه حمله کردن، خانما را توکوب کردن، کسایی که د خیمه بود ما چهار نفر مرده بردن با خود به تروریزم بردن. خو کورنۍ او چارو وزارت دا تورونه ردوي. دغه ځای چې دوی ټاکله وه د غیر قانوني وه، آسیب پذیره وه. په هغو اساس باندې پولیسو له دوی سره له اوله هم قانوني برخورد کړی او هم یې انساني برخورد کړی. مردم حق دارن نسبت به تلف شدن حقشان در هر زمان در هر مکانی که خواسته باشن اینها اعتراض داشته باشن و اعتراض بکنن و در این مسئله پلیس و نهادهای کشفی قطعا باشان باید همکار باشد. ولسی جرګې له ټاکنو نږدې اته میاشتې تېرېږي خو دا نوماندانې وایي سندونه ورسره شته چې ښکاره کوي ټاکنو کې درغلي شوې. د فاریاب پر خواجه سبسپوش ولسوالۍ د څو پرله پسې توغندیو لګېدو پیښه کې څوارلس ملکیان وژل شوي دي او له څلوېښتو زیات ټپیان دي. د فاریاب امنیه قوماندانۍ ویان عبدالکریم یورش د پیښې پخلی کړی او ویلي دي چې طالبانو نن سهار د ولسوالۍ په مرکز څو توغندي ویشتلي چې یو شمېر ماشومان هم پکې ټپیان شوي دي. خو طالبانو د فاریاب امنیه قوماندانۍ ادعا رد کړې ده او زیاته کړې ده چې دا بریدونه دوی نه دي کړي. او ټاکل شوی چې 15 ورځې وروسته د ملي شورا دوبنۍ رخصتي پیل شي خو تر اوسه یې لا خپل منځي ټاکنو کې اداري پلاوی نه دی سره پوره کړی. هیوادوال د ولسي جرګې د غړیو د خپل منځي اختلافاتو په تړاو نیوکه کوي او وایي هغه ادعاوې دې وڅېړل شي چې ویل کېږي ځینې وکیلان په پیسو او تقلب د جرګې مهمو څوکیو ته ځان رسوي. د ولسی جرګې د غړو یوازې د یوې ورځې معاش شاوخوا 1,500,000 افغانۍ کېږي خو د ولسی جرګې غړي د ولسمې دورې له پرانیستل کېدو وروسته نه دي توانېدلي چې د ولسی جرګې اداري پلاوی په بشپړه توګه وټاکي. د غمی ملت خو هېڅ نه سو ملت ملت چې کار چې یي مردم اونجا وکیل گرفته اونجا د بین خود پارلمانی داره د ما بین پارلمان پارلمان شک گرفت، این امیدها از بین رفت چون تا فعلا پارلمان نتونسته هیئت اداری خود را انتخاب بکنه. حتی بالای انتخاب رئیس پارلمان در مدت یک و نیم ماه چانه‌زنی ها وجود داشت. از متن جامعه کمتر دیده شدن و کسایی هستند که وقتی که از متن جامعه نبود اونا احساس مسئولیت نکنند و همیشه منافع فردی خود را ترجیح میدن. په داسې حال کې چې تر 130 تخنیکي سندونه د ولسي جرګې د کار په تمه ایښي دي او د کابینې شاوخوا 10 غړي او د سترې محکمې 3 غړي د ولسي جرګې د باور رایې ته اړتیا لري، ټاکل شوی ده چې تر راتلونکو 15 ورځو ملي شورا په دوبنیو رخصتیو ولاړ شي. چند روز دیگه به رخصتی های تابستانی میرن و تا حال بر مردم هیچ کار نکرد در حال که ماش هم مفت میخورن. ملت هر روز به دوچار ناامیدی و یاس میشه و شاید ما دوچار مشکلات بیشتر باشیم. د ولسی جرګې غړي توانېدلي چې له یوې نوې میاشتې اختلافونو، لفظي شخړو او اخو ډب وروسته د ولسی جرګې رئیس وټاکي. د ولسی جرګې منشیان او دغه راز د ولسی جرګې د کمیسیون غړي له نوې ټاکل شوي. د هیواد لویدیز په دې وروستیو کې د طالبانو امنیتي ځواکونو د سختو نښتو شاهد دی. طالبانو د هرات او غور په څو ولسوالیو بریدونه کړي دي او ځان یې ان د فراه ښار تر دروازو رسولی. دغه راز له لسو زیاتې ورځې وشوې چې طالبانو د بادغیس په مرکز قلعینو وارداتي برېښنا پرې کړې ده او مخابراتي شبکو ته هم د فعالیت اجازه نه ورکوي.
د دې خبر راپور تر لنډې دمې وروسته. او رپورت ما اورید چې په لویدیس کې روستیو کې خورا د هیواد امنیتي وضعیت خراب شوی دی او طالبانو د هرات همداراز د غور څو ولسوالیو باندې برید کړی او همداراز یې ځانونه د فراه ولایت دروازې پورې رسولی دي. نور په دغه رپورټ کې شماری از ولسوالی های هرات در روزهای پسین گواه درگیری های سخت میان نیروهای امنیتی و طالبان بودند. طالبان بر ولسوالی های اوبه، چشت، پشتون زرغون و گلران حمله کردند. مقام های امنیتی و محلی هرات میگویند که در این حمله ها شماری از جنگجویان خارجی نیز طالبان را همراهی می کنند. رشتای غیر افغانی که از بیرون میایند تعدادشان زیاد شده، چرا که دشمن مورال خود از در حالت از دست دادن است و مجبور شده ممالکی که و دولت‌هایی که در افغانستان میخوان اختشاش وجود به وجود بیارن و از قوت اضافی و رزرو خود استفاده بکنن. خود ما شخصا رفتیم در ولسوالی اوبی و پشتون زرغون، برای یک هفته ما عملیات کردیم و او تهدید بلند که بود و پایین آوردشت. مقام های محلی غور نیز از گسترش ناامنی ها در این ولایت نگران هستند و میگویند فعالیت های طالبان در شش ولسوالی این ولایت افزایش یافتند. بیش از 10 روز میشه که ولسوالی های غربی و جنوب غربی ولایت غور در تحت تهدید شدیدی گروه طالبان قرار داره که نیروهای از بیرون از ولایت غور هم در اونجا تجمع کرده. نیروهای امنیتی که در بعضی از مناطق بودن اونا تغییر موقعیت کردن، کلام واسی به پشت امنیتی آنها تا هنوز گزارش دریافت نکرده. شورای ولایتی فراه نیز اوضاع امنیتی این ولایت را نگران کننده می داند و می گوید که طالبان به دروازه های شهر رسیدند و تلاش دارند وارد شهر فراه شوند. مخالفین فشار زیاد رو فراه فشار زیاد رو وارد کرده و هر شب هر روز بدون حادثه نبوده فراه، که ما مردم فراه واقعا از این وضعیت کاملا نگران است. مقام های محلی بادغیس می گویند که همزمان با قطع شدن برق و قطع شدن فعالیت شبکه های مخابراتی، حمله های طالبان بر برخی از ولسوالی های این ولایت شدت گرفتند. قطع برق و جنگ های پی در پی که در ولسوالی ها در ولسوالی قادیس، آبکمری، مرغو که ما چندین نفر تلفات داریم و مشکلات وجود داره. آگاهان امور افزایش ناامنی ها در حوزه غرب را نگران کننده می دانند و خواهان توجه حکومت مرکزی هستند. پیش از این مقام های ارتش در حوزه غرب از آمادگی ها برای سرکوب طالبان و پسگیری بخش های از دست رفته خبر دادند. تلانی دمی روستا بیرتا رازو خبری ست. د خبرونو دوام د ننګرهار امنیه قومندان ومنله چې لا هم د دې ولایت په څو ولسوالیو کې داعش وسلوال پاتې دي. د ننګرهار امنیه قومندان مل پاسوال عبدالرقیب مبارز وایي داعش ډله دا مهال تر ډیره شیرزاد او حصارک ولسوالۍ کې فعاله ده. په همدې حال کې د ننګرهار خلک دغلته هدفي وژنو ته په اندېښنه کې دي، ځکه وروستۍ شمېرې ښیي چې جلال آباد ښار کې له تیرو دوو میاشتو راهیسې 40 کسه دیني علما او قومي مشران د مخپټو وسلوالو لخوا وژل شوي دي. د ننګرهار امنیه قومندان وایي د شپینی عملیاتو او هوایي بریدونو د داعش ملا ورماته کړې ده او اوس مهال داعش د ننګرهار په شیرزاد او حصارک ولسوالیو کې حضور لري، چې له دې سره په ننګرهار کې داعش ډلې فعالیتونه محدود شوي دي. فعالیت داعش در یک بخشی از قبلا چند ولسوالی فعالیت داشت، حالا در یک بخش از ننګرهار کې د دو ولسوالی، ولسوالی حصارک و ولسوالی شیرزاد فعالیت دارن و در اونجا به اندازه فعالیتشون به اندازه این نیست که ما نگران داشته باشیم. در چند قریه حضوری امتو مخفیانه دارن. در ننګرهار امنیه قومندان وایي حدسې روانې دي چې په جلال آباد ښار کې د هدفي وژنو کې ککړې ډلې ونیسي تر څو په دغه ښار کې د ترور مخه ونیول شي. دشمن در ننګرهار نابود شده یا از ولسوالی ها هم رانده شدن، باز مرزه ها رفتن، آلوا و شیوه مختلف میخوان ما را در شهر جلال آباد ما را بدنام بسازند. با ترورای خصمانهشان، بزدلانهشان میخوان ما را در شهر جلال آباد ما را بدنام بسازند.
و در مجموع ولایت امنیت تامین است. په ورته مهال د ننګرهار د حج اوقاف ریاست د شمیرو له مخې تیرو دو میاشتو کې 19 ملای مامان وژل شوی دي. خو د ننګرهار والی بیا وایي د ملای مامانو وژلو سره وسله والې ډلې غواړي چې د ولس او حکومت ترمنځ بې باوري رامنځته کړي. علماو په نخښه کول دا د دې هغه نهایت ضعف دی. په دې توګه دی غواړي چې یا د علماو ترمنځ اختلاف رامنځته کړي یا دا ده چې ولس تحریکي چې حکومت ته داسې وښیي چې ولله حکومت د دې توان نه لري. اما په تیره یوه هفته کې موږ یو کس چې ماینونه ورسره و په رکشه کې ونیول شو د چپیار په اډه کې یو ماین یې خو دغه کړی و ځای په ځای کړی و له منځه لاړو. یو موټر بم حمله دې تیاره کړې وه هغه له منځه لاړه. د جلال آباد ښار اوسیدونکي امنیتي وضعیت د ډاډ وړ نه بولي. دوی زیاتوي په ښار کې هدفي وژنو په مخنیوي کې امنیتي ادارې پاتې راغلي دي. دوی په دغه ښار کې د خلکو سر او مال خوندي نه بولي. هر ورځ چې موږ راوځو یو نه یو پېښه اورېږي. په دې نن په دې ځای کې سړی قتل کړی او نن یې دلته ویشته. نو موږ د امنیتي ارګانونو څخه غواړو چې زموږ امنیت وساتي او د امنیت په قایمولو کې کوششونه وکړي. ډېره زیاته حیران کنې ده. موږ خپل هم تشویش کې یو. موږ د ښار کې په ازادانه ډول ګرځېدی نه شو. په ځان باندې ویرېږو اگر چې ډېر زیات حالت خراب دی د ننګرهار ښار کې. د ننګرهار امنیې قومندان د شمیرو له مخې په وروستو یو میاشت کې په جلال آباد ښار کې د هدفي وژنو له امله 8 کسان وژل شوي دي. خو دوی ډاډ ورکوي چې هڅې روانې دي تر څو د هدفي وژنو مخه ونیسي. تلاندې د مې وروسته بیرته راځو خبرې سات. د خبرونو دوام. فراه ولایت کې یوه نجلۍ چې د خارق العاده صلاحیتونو خاونده ده وایي محدودیتونه د انسان د پرمختګ مخه نشي نیولی. دغه نجلۍ چې د نورو نجونو په نسبت له ونې ټیټه ده وایي د ټولنې له ګردو ستونزو سره یې مبارزه کړې ده. اوس له ښوونځي تر فراغت وروسته د فراه ولایت د ټاکنو خپلواک کمیسیون دفتر کې کار کوي. که څه هم په تن کوچنۍ ده خو همت یې نورو ته بېلګه کېدلی شي. پریسا وایي چې ښوونځی د خپلې کورنۍ په مرسته لوستی دی، دنده لري او د کور په کارونو کې هم له خپلې مور سره همکاري کوي. برای جامعه الگو باشه و کسایی که ناامیده سربلند باشه او امید خورند دست نده. پریسا اوس په فراه ولایت کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د ولایتي دفتر د معلوماتو د راټولولو مدیره ده. د هغې پلار کروندګر دی. دا سړی هره ورځ خپله لور د هغې د کار تر دفتره رسوي. د پریسا مور او پلار د هغې تر څنګ خوښ دي. دختر داره، یک بچه داره، تمام مصارف و خرج ایسه و بزنا بگردن. من خود مادم بیکار و فقط نمی کشاورزی و زمین داری. احساس بینا که خوشبخترین آدم دنیا هستم و هیچ کم بوده در بدن خودم. د پریسا همکاران د دفتر د کارونو په پرمخ بیولو کې د هغې د ځانګړو وړتیاو خبره کوي. استخدام کردم و واقعا در وقت اجرات می متوجه شدم خیلی بالاتر و خیلی بهتر و توانمندتر از دیگه همکارای ما اجرات خود پیش میبره. پریسا جان، من بسیار یک دختر قوی و توانمند دیدم. او میتونه یک الگوی خوب باشه برای بقیه افرادی که از نگاه جسمانی پسمان هستند. پریسا وایي چې په ټولنه کې منفي لیدلوري د هغې د پرمختګ مخه نشي ډپ کولای او غواړي چې یوه ورځ لوړ دریځ خپل کړي او د افغانستان لپاره کار وکړي. د ځوانانو یوې ډلې د ټکنالوژۍ سرګرمۍ او طراحۍ په برخو کې د نړیوالې ویناوالۍ ټیډکس یوه څانګه هېواد ته رالېږدولې او غواړي له دې لارې د افغانستان پرمختللې څیره نړیوالو ته ښکاره کړي. دغه ځوانانو خپل لومړی پروګرام د ټیډکس په نوم دارالامان کې جوړ کړی دی چې 8 کسه ځوانانو ورته له سوداګرۍ نیولې تر د نجوم تر علم پورې څو برخو کې ویناوې وکړي. د دې پروګرام جوړونکي وایي هدف یې دا دی چې هېواد کې له ورځنیو مسایلو ورواخوا نورو برخو کې هم د ویناوالۍ لپاره ذهنیت ایجاد کړي. ټیډکس دارالامان خپل لومړنی پروګرام د لسګونه محصلینو تحصیل کړو او اتو ویناوالو په ګډون سره جوړ کړی دی. تاسو ټولو په تیره بیا د هیواد او نړۍ ښځو ته یوه مشوره لرم چې هر وخت ښه پرېکړه کوونکي اوسئ. کلک هوډ ولرئ. له هوډ پرته ناشونی ده چې خپلو موخو ته ورسیږئ او مه هیروئ چې له خلکو سره خپلې اړیکې وساتئ، ځکه د هغوی ملاتړ ته به اړتیا ولرئ. سنزر کاکړه هغه ځوانه ده چې د سوداګرۍ او دا چې څرنګه کېدای شي په شپږو میاشتو کې 600,000 کارونه رامنځته شي په تړاو خبرې کوي.
The solution focused on three areas. دا حل لاره پر دریو برخو تمرکز لري. لومړی دا چې څنګه لوګو سرچینو چې کار ترینه اخیستل کی کار واخلو لکه موټرونه او دویم دا چې څنګه پلورونکو ته د کار بازار ته لاسرسی ورکړل شي چې د پیرودونکو په تمه نه وي بلکې خپل محصولات په څلور دیرشو ولایتونو کې وپلوري او وروستۍ خبره دا چې پر هغو کسانو تمرکز وکړو چې خدمتونه وړاندې کوي لکه برقي ترکاڼ او میخانیک څو یې مهارتونه کورنو او ادارو ته ورسیږي. د دغه پروګرام جوړونکي وایي نوموړي هیواد ته د دغه نړیوال پروګرام د یوې څانګې په راوړلو سره غوښتي دي څو د ځوانانو له لارې نړیوالو ته وښيي چې افغانستان د پرمختګ په حال کې دی. ما به همین خاطر تک سالمان د افغانستان آوردیم به خاطر که ایمان داریم که د افغانستان ایده های هستند، خلاقیت های هستند، ابتکاراتی هستند که میتونن یک چهره جدید از افغانستان بر جهانیان نشان بدن. ما فکر میکنیم وقت ازی رسیده که جهانیان بدانند که افغانستان در حال پیشرفت است، جوانایش آماده هستند. به همین خاطر اسپیکرای ما اکثرا جوان ها هستند اینجا. TEDx د TED د نړیوال پروګرام یو څنګه ده چې تر ډیره ویناوال پکې خبرې تجربه او نظرونه له ګډونوالو سره شریکوي. دا پروګرام په نړۍ کې میلیونونه لیدونکي لري. جالب پروگرام د پاکستان د صدر اعظم یو سلاکار رادیو پاکستان سره مرکه کې ویلي چې عمران خان به ډیر ژر طالب مشران سره د افغان بحران د سیاسي حل په تړاو باندې وګوري. د عمران خان سلاکار نعیم الحق وایي افغان حکومت لا له وړاندې په دې اړه ورسره هوکړه کړې ده چې سمه ده عمران خان دې له طالب مشرانو سره وویني. په همدې حال کې د دوشنبې په ورځ د دوحې په کوربتوب د افغانانو ترمنځ د سولې بین الافغاني ناستې ته د هیوادوالو هیلې زیاتې شوې دي. پام دې تر اوسه سره استودیو کې د سیاسي چارو شونونکو عبدالحد سرتیب ملما ده بحث سره لرو. سره مشه بخیر اغلی مهرباني جوش د عمران خان لیدنه به طالب مشرانو سره افغان سولې باندې څه تاثیر وغورځوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې او استاد د ټلویزیون کارکونکو لیدونکو ته شهلی او سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. راځو دلته درې اساسي مسلې. اول خو بدبختانه یا خوشبختانه چې موږ د پاکستان سره ډیر اوږد سرحد لرو او هر ناسته او هر تماس او هر د شنیت خبر موږ په ګټه ده د دواړو په ګټه موږ په ګټه ده. متاسفانه په تیرو کې ځو تیرو ته که تیرو ته ولاړسو موږ د افغانانو د دې ګاونډیانو خپلو ګاونډیانو څه په دې تیرو څلوېښت کال کې دومره بدې خاطرې درلودلې دي او دومره ازار لیدل دي چې حتی قرآن هم په غاړه وزړي لا یې زړه ته نه لویږي. تاسې به لیدلي څومره دمخه چې زموږ سیاسیونو د سیاسیونو په نامه یو ډله تللې وه پاکستان ته دا یو خو چېره خلق بیخی ډیر بد عکس العمل ښکاره کوي یا عام ولس همداسې په مسکو کې همداسې د تهران سره. او بله خبره دا ده چې که دا کار وشي خو ډیر ښه خبره ده دوی طالبان سره وګوري او د افغانستان د ملي ګټو په ګټه ورسره وګوري. نه دا چې دوی هغه د برعکس د افغانستان د ملي ګټو د تخریب دپاره یا د هغه د خرابولو دپاره وي. موږ بله خبره غټه خبره دا ده چې په عمران خان کله په پاکستان کې واک لري ډیره مهمه مسله دا ده. د عمران خان لیدل داسې دي لکه په کابل کښې عاجي سړی د چا سره وګوري ځکه په پاکستان کې همیشه واک د دوی سره نه وي د پوځیانو سره وي. یعنې طالبانو باندې به اثر ونه کېده د لیدنه ډېر مؤثر ته ډېر زه مؤثر نه بولم. ولې یو که پام وکړئ مخکې هم عمران خان داسې خبر ورکړی و چې طالب مشران اسلام آباد ته دعوت کوي او ورسره ګوري. افغان حکومت په هغه وخت کې ورسره مخالفت ښودلی او پاکستان ګیله هم وکړه چې کابل روانې دا ناسته ګډه وډه کړه. فکر کوي چې هغه وخت کې ولې ورباندې ګډه وډه کړه او اوس یې ولې ورته اجازه ورکړې ده؟ داسې د پاکستان د افغانستان حکومت ما تاسو ته څو واره دا عرض کړی دي چې د افغانستان حکومت متاسفانه یو مشخص ستراتیژي نه لري او خپلې ملي ګټې یې نه دي ترسیم کړي چې د هغوی په رڼا کې د یو چا سره برخورد وکړي یا تماس وساتي او یا د هغوی په دغه باندې ورسره بحث وکړي. د افغانستان حکومت ډېر کښته او پورته لري په خپل سیاسي خارجي سیاست کې. په داخلي وختو که سړی وګوري طالبان د دوی څخه د افغانستان د حکومت څخه په سیاسي لحاظ تر ډېره حده مخته شوي دي. ډېر ګاونډي هېوادونو نړیوال هېوادونو یې د ځان سره ملګري کړي چې دا خپله په افغانستان د حکومت یو ضعف دی کمزوري دی او که دا اجازه ورکړي اوس خو دا شرایط داسې راغلي دي چې افغانستان ودې ته اړ دی چې د افغانستان حکومت هم اړ دی او نړیواله ټولنه هم اړ ده او پاکستان ودې ته مجبور دی چې باید یو د اوړو پزه سره جوړ کړي او یو جوړ جاړی وکړي. ولې زه په زغرده وایم چې که په راتلونکي کې پاکستان دغه تعهد وکړي چې د افغانستان په داخلي چارو کې لاس وهنه ونه کړي او د یو ورور اسلامي هېواد په صفت باندې د افغانانو سره سم رویش وکړي او تېرې دوکې
او لاسوهنی مرزانه لاسوهنی پریجی زما په خیال ده بده ټول هیوادو نه ده سیم په ګټه به هم وي ده افغانستان پاکستان په ګټه نه زما پوښتنه په دې کې و چې هغه وخت کې افغان حکومت بې سنجشه ده لیدنه ګډه کړې وه او فکر کوي چې اوس هم بې سنجشه ورته اجازه زه فکر په دې باره کې باید تاسو افغانستان د حکومت د وزارت خارجه او څوک راغوښتي وي هغه سم پوښتنه کړې چې تاسو خبرې ولې هر ورځ تغیر خو هر ورځ په سل کې اتیا درجې تغیر ولې خوري زه یو خبر ډیر په زغره ده تاته کوم شنواری صاحب د افغانستان جی پولیټیک موقعیت او د افغانستان تاریخ دا ثابته کړی چې دغه رقم لوبی او دغه رقم ناستی او دغه رقم جوړی هیڅ موږ په ګټه نه دي تر څو چې نړیواله ټولنه زه په افغانستان دولت هم دا خبره کوم د افغانستان ملت هم دا خبره کوم طالبان هم دا خبره کوم امریکایان هم دا خبره کوم خلیزات هم دا خبره کوم تر څو چې د افغانستان جی پولیټیک موقعیت حساسیت د جی پولیټیک موقعیت حساسیت نړیواله ټولنه خصوصا ملګری ملتونه او د امنیت شورا په رسمیت ونه پیژني او دې ته اهمیت ورنه کړي او لکه سویس غوندې دایمي بې طرفي په رسمیت ونه پیژني دغه جوړې ناستې دا ډېرې موقتي او دا ډېرې سربرینې او ډېر بې معنا دي دغه به یو د وړو پزه سره جوړ کړي اما د دې مخته به بله جګړې ته لار هوار کړي شکل به ور بدل کړي محتوا یې نه بدلېږي جنګ به وي ځکه موږ چې دا د خپل تاریخ په اوږدو کې وګورو موږ همیشه د نیابتي جګړو ښکار یو د ګاونډیانو د دسیسو ښکار یو او د ابرقدرتونو د رقابت ښکار یو او دغه درې سره واړه که د نیابتي جګړې مسله ده که د ګاونډي هیوادونو ترمنځ رقابت او که د نړیوالو قدرتونو ترمنځ رقابت د دې یوازنۍ حل دا دی چې سویس غوندې یا ترکمنستان غوندې یا نور ځینې هیوادونه چې دامي بې طرفي ترلاسه کوي چې تر څو چې شورای امنیت زموږ دغه تضمین ونه کړي دغه هیڅ مفهوم نه لري خالي ځغاستې دي موږ دا رقم ډېرې سولې لیدلي د پرویز مشرف په وخت په ساسې پای د کرزي صاحب په وخت کې ساسې پای چې یو غټ کنفرانس جوړ شو بلمي د امنیت په نامه د پاکستان سیاستدانان هم راغله د افغانستان هم ټول راټول شو خپله پرویز مشرف هم راغلي اما یوه هفته یې دوام ونه کړ دا اوس چې مثلا موږ ولسمشر تللي وو تاسې زما یو دوه ټکو ته پام کړئ اوس خو تاسو ویل چې کراشي هر څه به یو داسې ډرامه غوندې به یا به سرسري سولې یا به هم غولوونکې سولې څنګه کېدای شي چې په دې اوس وخت کې چې دغه موږ ته نړیوال یا پاکستان یا هر لوری یوه غولوونکې سوله راکوي چې هغې نه بېرته راتلونکي کې یو بله جګړه پیلېدای شي هغه هم ستاسې په اند باندې څنګه کېدای شي چې دغه سوله هم مدیریت کړی شي او هغې نه وروسته چې تاسې کومه خبره ډېره زیاته ټینګار پرې کوئ چې افغانستان باید بېطرفه هیواد شي او نړۍ یې تثبیت کړي یا امنیت شورا یې تثبیت کړي او هغې نه وروسته به د افغانستان ستونزې ورسره حل شي دغه دواړه مسایل که راته روښانه افغانستان یو هغه مخ چې افغانستان ورسره مخامخ دی هغه ستونزې چې افغانستان ورسره مخامخ دی دا په نړۍ کې ډېر هیوادونه ورسره مخامخ شوي دي هغوی د خپل جی پولیټیک موقعیت یا د خپل جغرافیې موقعیت په اساس جهان قانع کړی دی چې موږ په دغه جغرافیه کې موږ بې طرفي زموږ دپاره په ګټه ده متاسفانه زموږ واکمنان که پاچهان دي که سیاسیون دي که سیاسي خلک مثلا زه خپله د خلیزاد ډاکټر صاحب خلیزاد دفتر شه دغه د سولې دایمي بې طرفي طرحه ما په زغرده دغه ته استولې ده د دې د تتو راستولې بیا مې زنګ ورته ولي حتی بیا مې دغه راستولې امین راستولې متاسفانه دلته زه نه پوهېږم چې دوی یا نه غواړي او یا نه پوهېږي په دې شه خبره ده کېدای شي بهانه ولري چې دستي د افغانستان وضعیت دایمي بې طرفۍ ته سازګار نه دی هغې نه مخکې په افغانستان کې ول ټولو ښایسته شرایط یې وویشتي ګوره روس په دې قانع دی چې په افغانستان کې د یو ابرقدرت موجز زموږ په ګټه نه دي چین په دې قانع دي امریکایان په دې قانع دي امریکایان اوس په دې پوهېږي چې په افغانستان کې زموږ پاتې کېدل دوامدار زموږ ته ګټه نه دي انګلیسان درې واره راغلي درې سره دوی خپل برخلیک لیدل دي چې څه خبر ده دا ټول ګاونډي هیوادونه په دې پوهېږي چې افغانستان داسې یو هیواد دی لکه ازغن تار نه څوک در ستوني تېرولی شي او نه بېرته استفرا کولی شي نو د دې ټولو چې همیشه د چین و د روسو د امریکې و د انګلیس و د فرانسې و د پاکستان و د ایران و د هندو د عربو و د عجمو تر مابین د رقابت ښکاري ډېر ښایسته لاره دا ده چې مهرباني او په دې کې ډېره غټه طرحه لیکل شوې ده نشر شوې ده زه د دولت زه نه پوهېږم چې دغه زموږ دولت مداران یا د زموږ سیاست مداران چې ځان سیاست مداران بوي یا خپل ډاکټر صاحب خلیزاد
زنه پر جديده مطبوعات نه ګوري دي د خپل د نشریات نه ګوري دغه د دانشمند افغانانو طرحي او پلانونه نه ګوري په دي دي په چی شخته دي ټول ورځ په دي اخته دي چې یو څو به امت پیغمبران په کابل کې پیدا کړ دي راځي د غوسره کښینی ولالیش بیا دي خپل کار شي اما افغانستان چې زر کال اساسي حل تصفیه کوي چې ورته لټول ګور چې د افغانستان جې پولیټیک موقعیت په خپل د جګړې زیږند دي که زر کال هم موږ د سولې په بانه باندې ځان خطا باسو یا نړیوال خطا باسو یا نړیوال موږ خطا باسو ګټه نه ورکوي. تاسو خپله وایئ چې دغه جیوپولیټیک موقعیت د افغانستان جغرافیه د افغانستان دا په خپله د جنګ ته لار هواروي، بس چې یو شی بنیاد د جنګ لپاره جوړ شوی هغه هلته بېطرفي څنګه امکان لري؟ زه تا پوښتم، موږ 15000 کاله تاریخ لرو، په دې 15000 کاله تاریخ کې موږ څومره امپراتوري د لاسه ورکړي دي؟ او ته ماته د ظاهر شاه د څلوېښت کاله بې طرفۍ واخته، ته ماته د یوه مکتب د یوه اردو د یوه نظم د یوه نظام د لاسته راوړنه ماته وشوه. حتی په دغه اوس موجوده نظام کې ټول جهان ملاتړ کوي، نن یې جوړوو سبا یې ورانوي، بل سبا یې جوړوو بل سبا یې ورانوي. دلته د دې واقعیتونو پر بنیاد باندې ټول ابر قدرتونه باید دې نتیجې ته ورسېږي چې په افغانستان کې مزدور حکومت نه د ګاونډیانو په ګټه دي، نه د ابر قدرتونو په ګټه دي، او نه دغه نیابتي جګړې د افغانانو په ګټه دي، نه د نړیوالو په ګټه دي. یو چې بس بیخي اخوا ته لاړ نه شي، زه غواړم چې مشخص دیز ته راشو چې د یکشنبې یا دوشنبې په ورځ باندې قطر دوها کې د افغانانو ترمنځ د سولې یوه ناسته ده. افغانان یا خلک ورته افغانستان کې دننه یو څه خوشحاله ښکاري، تاسو هم زه خپله زه په دې نه یم خوشحاله چې نه افغانان او نه نړیوال د سولې اساسي ټکي ته متوجه دي. څوک مثلا څوک راستي ته به وګوره په خپله دغه کانفرانس چې کم کسان ورځي د هغوی تر مابین به د نظریاتو اختلاف وي، یو واحد ستراتیژي به نه وي، یو واحد پلان به نه وي، او تش به ورځي کښېني به ولاړ شي، تشریفاتي به ورځي بېرته به راځي. زما په نظر باندې بهتره لار دا ده چې د افغانستان مسله اوس ډېر د دایمي بې طرفۍ لپاره تر ټولو ښایسته شرایط اوس مطرح دي. که دغه شرایط موږ د لاسه ورکړو، زه طالبان سم دا خواست کوم چې نور د افغانانو وژل سبا بیرته ته دغه دولت سره کښېنې، دا د خلکو بچان مه وژنې، بیرته به مړې سترګې سره ناستې، دغه دولت دغه تاسې په سره ناستې، په پارلمان کې په سره ناستې، په دولت او د هغه خلکو چې زامن یې تاسې وژلي دي، دولت څه مې دا خواهش دي چې زامن یې تاسې وژلي دي، اولادونه یې تاسې بمبار کړي دي، کلي یې تاسې ورخراب کړي، هغو ته به په کوم وجدان باندې په کوم سترګو ورته ګوري؟ مطلب دغه شرایط بهتره شرایط دا دي. طالبانو یو څو ورځې مخکې یو اعلامیه خپره کړه، زما په نظر باندې یو څه مثبت ټکي پکې وو. هغوی وویل چې د افغانستان د سولې تضمین باید چین او روسیه وکړي، دا هم مثبت ټکي وو. اما د دې خامي په څه کې وو؟ که چیرې چین او روس اوس د افغانستان د سولې تضمین وکړي، آیا روسان په روسانو باندې سبا امریکا دا خبره منلی شي او بیرته په ګاونډیانو یې دا تضمینولی شي؟ خو د دې په یو وخت چې دوی چین او روس ته مراجعه کوي چې چین به دې تضمین راځي چې مهرباني دي وکړي، د شورای امنیت دایمي غړي دي، 15 غړي دي، د هغوی کانفرانس راوغړي، دایمي به طرفي په رسمیت وپېژني، د هغوی د لارې دغه تضمین کوي. کله چې دا 15 هېواد ګوره دی، که چیرې روس او چین د ګاونډي هېوادونو دا ضمانت وکړي، اصلا زموږ نیابتي جګړه همیشه ګاونډي نه ده رابرې کړې، اصلا منبع بل ځای ده. د باندې اوس مثلا داعش دی، داعش خو ګاونډي هېوادونه نه تمویلوي، که ګاونډیان دا تضمین هم ورکړي او روسان هم دا تضمین ورکړي، چینایان دا تضمین ورکړي او نور هېوادونه هغه بل جګړه تمویل کړي، خو بیا بېرته نه حلېږي ځکه هغوی تضمین دی کړی. اوس خو دا د سولې د راتګ په برخه کې یو شی خنډ ګڼل کېږي چې طالبان افغان حکومت سره نه کښېني، همدغه یې خنډ دی. فکر کوئ چې که طالبان افغان حکومت سره کښېني، تاسو یو بله خبره وکړه چې افغانستان ته سوله څوک نه ورکوي، فکر کوي په هغه حالت کې هم نه ورکوي چې طالبان د افغان حکومت سره مخامخ کښېني، یعنی په هغه حال کې هم د افغانستان د کشالۍ د حل امکان نشته؟ ګوره، دا چې طالبان د افغانستان د حکومت سره نه کښېني، دا د افغانستان حکومت طالبان سره، دا د دوی خبرې نه دي.
دا خبر د بل چا دی دا چا چې دا جګړه شروع کړ چې څوک دا جګړه ته ملي دا غو خبر دی لکه چا شروع کړی دا ابر قدرت تو شروع کړ دا زمو جګړه نه ختم مو جګړه نه اوس خو افغان حکومت وایي چې افغان څنګه جګړه روانه ده پاکستان ته حکومت یو میاشت کړه دا نړیوال دا کومه پر خط یو میاشت دوام نشکوله دا خبر دی هغه یو د ملا ټول مقتدیان چرسان نو هغه ملا ورته د دې ماجه ته نورته بیره ورته ول چې خدای ته وګورید ما چې تراسي د اسمان سره ربر الوی کراول د ټوله بارکسي منځونه کوي ته بیا کاږي یو هفته دی ورل دی هفته ورل بیا نه ورل بیا ملار ورته چې د ول ناراضي د ربر الوی جوړ ټول ملا صاحب د ربر او ځای باندې ته په ربر شي وګور زه فکر کوم چې موږ سوله د بر قدرت تو سره باندې نه نه د حکومت سره واخت نه د طالب سره واخت نه زما سره سره ساس دا هیڅ باندې سر کوي جنگ پر دیدی سوله با اگه چوک چی جنگی شروع کردی اگه چوک چی پیسی ور کی اگه چوک چی تمیلی اگه چوک چی ولی تو چی پیگر کردی زاد افغانستان داغ سخت جگره داغ خروری او انسان وجون که جگره دا د وانه د راجې چکر دا اوس چې کوم لار نړیوالو د افغان سولې لپاره رانی ولیدا هغه ستاسو بحث به وي خاطر کیږي چې به طرفي دی اعلان شي که اعلان نشي هغه به بیل بحث کو اما دا اوس چې کوم لار روانه ده دا فکر کوي چې د سولې خواته تللې ده که ترکمنستان ته زه خپل فکر کوم چې فقط دلته د امریکا غواړي بهانه ځان ته خپل وطن جوړ کړي پاکستان غواړي چې د امریکا د فشار څخه ځان خلاص شي د افغانستان حکومت غواړي چې دغه ابتخار ترلاسه کړي چې زما په وجود کې سوله سوي طالب غواړي چې خپل د امارت لپاره یو پروګرام جوړ کړي دغه ټول شیان موقتي دي او دغه ټول شیان بنیادي نه دي بنسټیز نه دي زموږ د هیواد هغه تنده یا آینده راتلونکی نه شي تضمینولی په ټول تاریخ کې موږ تر اوسه پورې هر څه جګړې چې کړي دي دا د بیګانو جګړې دي زموږ جګړه نه ده اوس هم درته بیا هم د افغانستان دولت ته خاص کوم طالب کیرلند کو پاس ټول ته خاص کوم چې د سویس ډیر بهترین نړیواله تجربه ده چې سپادو کړو ډیر مننه نو اوس هم یو لنډ د مکو تر د میورستا خبري ساتره ګرځو بیا هم خرغلی له هیواده بهر خبرې دادی چې د سودان نظامی شورا له خپلو مخالفانو سره تر دوه ورځو خبرو وروسته د یوې بلې حاکمې شورا یا انتقالي حکومت په تشکیل هوکړې ته رسېدلې ده حاکمه شورا به سودان کې د ولسمشریزو ټاکنو د ترسراوي مسؤلیت پر غاړه لري او دواړه لوري به پکې برخه هم ولري بلخوا د سودان ګڼ اوسېدونکو واټونو ته راوتي او د دغې سیاسي هوکړې په ترسره کېدو یې خوښي نمانځلې ده له دوه ورځنیو خبرو وروسته سودان پوځي شورا او مخالفانو یې د واکمنی شورا پر جوړېدو هوکړه کړې ده په واکمنی شورا کې به چې تر دریو کلونو پورې به د واک واګې په لاس کې ولري دواړه لوري یعنې سوډاني پوځیان او مخالفان به یې په واک کې ونډه ولري د دواړو خواوو ترمنځ دا هوکړه د ایتیوپیا او د سودان لپاره د افریقایي ټولنې د استازي په منځګړیتوب شوې ده دوالو لوریو د واکمنی شورا د جوړیدو لپاره چې پوزان او ملکان د پکې تر دریو کلنو یا تر دې زیات وخت واک پلاس کې ولري هوکړه کړی ده هغه هوکړه کړی ده چې د لومړي وزیر په مشرۍ یو ناپوزی ولسی خپلواک او عادل حکومت رامنځته کړي واکمن شورا به چې دوالو لوري فیصله شوې دي تر ولسمشرۍ ټاکنو پورې د سودان مشر کوي هذا الاتفاق دا وکړه لیک د یوې داسې انتقالي رهبرۍ د جوړېدو لپاره لاره پرانیزي چې په هغې کې به سیاسي اقتصادي او ټولنیزې نیمګړتیاوې اصلاح شي دا وکړه لیک به هر اړخیز وي نه یو استثمار او د سودان د خلکو هیلې به پوره کړي له دې سره هممهاله د سودان سلګونه وګړي د سودان په پلازمینه خرطوم کې واټونو ته راووتل او د دواړو لوریو ترمنځ شوې هوکړې په خوښۍ ونمانځله دا هم اقتصاد هرات کې للمی غنم سږ کال څلور چنده زیات حاصلات ورکړي دي د للمی ځمکو بزګر وایي سږ یې چې سل کیلوګرامه غنم په للم ځمکو کرلي نو بیرته یې تر یو زرو شپږ سوه کیلوګرامه فصل اخیستی دی بلخوا د کرنې د برخې کارپوهان پر حکومت غږ کوي چې که د غنمو له پلوه په ځان بسیا افغانستان غواړي نو روانې اوبه دې راوګرځوي سکل د هرات ولایت په ولسوالیو کې د للمیو د غنمو حاصلات مناسب دي
دایرات در واتسنگی ولسوالی یو کروندگار فیروز احمد وایی سا کال په دې ولسوالی کې د للمیو د کروندګرو او ځمکوالو د عوایدو پر ښه والي سربیره د دوی کاروبار هم ښه شوی دی. پناه به خدا هر چه بیشتر بشه به فایده من، مثلا 4-1 ماهینا رو بگرفتیم، 4 من از 4 من 1 من از مانه اینا فهمیدیم. بازم خدا میدونه هر چی شد دیگه. آخواه دی ولسوالی کروندگر وایی چه در پروسه خل پرتلا در للمیو حاصلات سلو برابر زیاد شویدی. از این 5 من تخم شد 10 خروار بشه، 10 خروار گندم. پارسال چقدر میشد؟ پارسال بسید کم بود، اصلا کش نمیکردم. دا په داسې حال کې ده چې لسو کلونو رئیس حکومت هڅه کوي د غلې په برخه کې ځان بسیاینې ته د رسېدو لپاره بیلابیل پروګرامونه عملي کړي. خو د کرنې د برخې یو کارپوه وایي چې دې موخې ته د رسېدو لپاره د کرکیلي پراختیا او د هیواد د روانو اوبو مدیریت جدي اړتیا ده. باید اول در قدم نخست امنیت تامین شوه تا ما بتانیم بندهای آبگردان به صورت درستش ایجاد کنیم و از آب خود به صورت درست استفاده کنیم. حال با وجود از این که بند سلمام اعمار گردیده، ولی متاسفانه با آن هم آب و مو شکل سابقش اضافه تر از او چیزی که عقابه 50 سال پیش تعیین شده، اضافه تر از او به کشور ایران سرازیر میشه. تر دې وړاندې د کرنې او اوبو لګونې وزارت ویلي چې سږ کال به په هیواد کې د غنمو 15.1 میلیون ټنه حاصلات راټول کړای شي چې په دې برخه کې د للمیو د کروندګرو رول د پام وړ دی. او سږ کال پکتیا کې د شاتو د مچیو 200 ټنه شات راټول شوي دي. د پکتیا د کرنې او مالداري ریاست وایي سږي په ګڼو بزګرو د شاتو د مچیو صندوقونه ویشلي وو او امکان دې ولري چې د شاتو حاصلات یې سږ کال تر دې هم زیات شي. د پکتیا ولایت د کرنې او اوبو لګونې ریاست وایي چې سږ کال په دغه ولایت کې د بڼوالۍ او مالدارۍ د ملي پروګرام په اډانه کې د شاتو د مچیو د 250 صندوقونه ویشل شوي دي. دوی وایي چې له همدې امله په پکتیا کې د حاصلاتو بهیر مخ پر زیاتېدو دی. په هر ولسوالۍ کې لس نفره موږ انتخاب کړي دي، هغو ته به دغه توضیح کېږي. امیدواره یو چې دې ته د دوی اقتصاد به هم سره وده وکړي. که چېرته وزارت زراعت او بیا په ولایتونو کې ریاستونه د دې پر ځای باندې چې یو دکان ته 15 بکسې مچۍ ورکوي، که دې پر ځای باندې شل ورکړي، دېرش ورکړي، تر څو پورې هغه ټول توجه ټول فوکس په همدې باندې وکړي چې وساتي او تر مړې هم نشي. آخوا د پکتیا ولایت یو شمېر اوسېدونکي د کرنې او اوبو لګونې له ریاست نه غواړي چې د مچیو د ساتنې د فارمونو په پراختیا کې ورسره نور مرسته وکړي. د مچیو تعداد ډېر کمزوری دی، 15 دانې په صندوق کې مچۍ موجودې نه دي. بیا موږ خپل کوشش کوو چې دا زیاتې کړو. بلخوا په پکتیا ولایت کې د حیواني روغتیا د برخې مسؤلان په دغه ولایت کې د مچیو د ساتنې د پراختیا خبره کوي. په پکتیا کې په حدود 9000 نه تر 1,00,000 صندوق مچۍ لرو او د دې لپاره موږ یوه منظمه اتحادیه مرته جوړه کړې ده. د پکتیا ولایت شات په کورنیو او بهرنیو بازارونو کې نومتی دي. او د پکتیا ولایت د مچیو د ساتونکو په وینا اوس مهال د دوی تولید کړی شوي شات بهر ته هم صادرېږي. او په تلو تلو کې سپورتي خبرونه. کابل نن شپه د شب نبرد اټیک اتم پړاو سیالۍ کوربه دی. نننیو سیالیو کې د فری فایټ دوه ایرانی، یو پاکستانی او 15 افغان لوبغاړي ګډون کوي. دغه سیالۍ په تلو نیوز، په تلو او لمر ټلویزیون او له ارمانو اراکوزیا راډیوګانو ژوندۍ خپرېږي. د شب نبرد اټیک سیالۍ د اس ال اف سی په مرسته هرو دوه میاشتو کې یو ځل د موبي ګروپ له لوري د فری فایټ لوبې د ودې په هدف ترسره کیږي. او د مرکزی آسیا فوټبال اتحادیه بیا د مرکزی آسیا د 14 کلن فوټبال جام سیالیو کې د افغانستان د فوټبال دوه داورانو نمونه هم ورکړي دي. دغه سیالیو کې به چې تر راتلونکي میاشت نیمې پورې په تاجکستان کې پیلیږي، د افغانستان له لورې حلیم آقا شیرزاد او ننګیالی سادات هم داوران وي. ټاکل شوی د مرکزی آسیا د 14 کلن فوټبال جام سیالۍ د اسد د میاشتې په 4 د تاجکستان دوشنبې ښار کې د افغانستان، ایران، تاجکستان، ترکمنستان، ازبکستان او د قرغیزستان د لوبډلو ترمنځ پیل شي.
نن شپې لپاره مو خبري ټولګه هم دومره پرلهمه سپارم. له تاسو خپلو ټولو همکارانو مننه. خوشبخت.